السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو یو ځل بیا تاسو په خدمت کې نن لیسن نمبر اتم دی دوستانو څنګه کول شو موږ نن موږ شپس په باره کې موږ نن ټوله ویډیو ډسکس کوو وګوره موږ سره ټکست څنګه استعمالیږي لاین څنګه استعمالیږي دا ټول شپ کې راځي دوستانو سټار دی ګوره ایموشن دی قسم قسم نشانونه دي تاسو ته په سکرین باندې کتلی شي دوستانو په دې کې ګوره سټار دی هر قسم شپس مو سره شته دي خو د دې استعمال څرنګه کېږي د دې استعمال په باره کې به دا ټوله ویډیو مونږ ډسکس کوو او دا تاسو مو سره اخره پورې وګورو او دوستانو تاسو به ډېره فایدې کې ویډیو ده ډېره کمال ویډیو ده تاسو ته به ډېر شیان داسې کې نوي زده په شپ کې هغه تاسو ته مو ښودلی شو او څه شي دپاره استعمالیږي نو دې دپاره مونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بل آیکن باندې کلیک کړئ دوستانو داسې ښکلې ښکلې ویډیوګانې به تاسو ته په ورځ کې روزانه ویډیو ډیلی ویډیو به انشاءالله تاسو ته ملوي دوستانو څنګه موږ کولی شو ګوره ټول نه اول خبره خو داسې ده ګوره شپ ته موږ راشو شپ کې موږ ګوره پیله ټکس دا ټکس بوکس دې ته ټکس بوکس ویل سي ټیک ده زه به اوس ګوره دا ټول ما سره د پلس غوندې نشان راغله په ماوس باندې او دا مو ټول ګوره دې کې زه لیکنې کوم که زه څرنګې ډیزاین هم جوړوم که نه نو ما سره دا ټکس بوکس ډېر مدد کوي ډېر زیات مددګار ده ګوره دې کې دا زه رنګونه ورکوم ټکس بارډر ورکوم کټه کوم او بارډر څنګه حتما دې طریقې باندې تاسو ټول هر څه باندې به تاسو فیاوه دوستانو ګوره ټکس بوکس مو سره په ډېرو شیونو کې ته چې استعمالیږي ګوره مثال کے طور پر دې کې ما دا لاین آوټ لاین دې کې د لاین ما ورته غاټ کړ دا ټول بس بیا تاسو د دیم کلر ته ارڅو که نه دیم کلر کې به تاسو ته ډېر شیان بیا داسې کې ملویږي بیا ګوره دې کې 3D کلر دی دا 3D کلر ما زه یو 3D والا ډیزاین ورکړم او بیا ګوره دې نه بعد زه کومه خبره دا چې دا ګوره دې کې ما یو کلر ورکړ دې کې 3D کلر ده مثال کې زه یو کلر کوم 3D والا دوستانو په دې طریقې سره تاسو شپ استعمالولی شو صحیح ده دا ټکس بوکس ده دا ټکس بوکس دا مو ډېرو ځایونو کې استعمالوم ګوره تاسو ته د دې استعمال ډېر زیات وښیم ګوره دا ګوره دې کې دا نور طریقې ګوره مثال کې طور پر دا ګوره دې کې ما دا ټکس بوکس بیک ګراوند کلر مو څنګه چینج کړ او دې نه بعد ګوره 3D ته ما واړول که نه که 3D کې ده څومره ښکلی تاسو ته ښکارېږي په دې طریقې سره ګوره تاسو که بیا دې ډرایور ته لاړ شئ که نه ډرایور لاین ټکس ډایرکشن کې دا موږ سره ډایرکشن د ټکس والا او د ټکس بوکس والا دا بدلیږي دوستانو خو دا به موږ خپل ځای ته راولو او دې کې بس نورې کار به علیه کوو دوستانو ګوره مثال کې طور پر د ټکس بوکس څه کوم دی که نه دا مونږ په سکول بیج نه دی بیج دپاره استعمالیږي او که زه مثال کې یو غټ ډیزاین جوړ کوم دې کې زه لیکن کوم که نه نو دا ټکس بوکس ما سره هغلته کې استعمالیږي دوستانو په دې طریقې سره ګوره ټاپ کې راغلم ما سره ټاپ کې راولم سنټر کې راولم لیفټ سایډ ته راولم اف لیفټ سایډ ته رایټ سایډ ته بل دا طریقې سره مونږ کولی شو صحیح ده اوس ګوره دې پسې یو لاین دی لاین نوم دی لاین ګوره ما وویل که نه دا لاین استعمالیږي دوستانو ډېر کمال دی کې زه کلر مثال کې دا ما کلر ته بدل کو او دې کې ګوره دا لاین ما ورته بدل کو کلر ما بدل کو هر څه ما ورته سیټ کو او په دې طریقې سره تاسو دا لاین استعمالولی شو صحیح ده دوستانو په دې طریقې سره ګوره دا ان ته چې کومې انسې دي وړې سایز کوزه پازه کې دا طریقې سره ګوره دا ایرو نشان دی دې پسې یو ایرو نشان دی ایرو نشان ګوره زه څنګه استعمالوم ایرو نشان ګوره ما د ایرو نشان کوزه راوسته پاسه راولې څرنګې راولې لاندې مخکې لیکن کې مثال کې ته یو داسې شی جوړ کړ چې ایرو نشان ته لګوې که نه ګوره مثال کې زه یو داسې لیکن وکړم چې هغې ته زه ایرو نشان بوزم تمنیلو دپاره ډېر ایرو نشانونه استعمالیږي خو ایرو نشان چې کوم دی که نه دا ما سره دی ګوره دا یو بل شپ دی خو دې کې لیکن نه کېږي کسې دا صرف تش شپ دی دې کې لیکن نه کېږي دې لیکنو دپاره ګوره زه ټکس بوکس سره حلم دورې به ارشنایل ډرا کوم دې کې به لیکن وکړم مثال کې کمپیوټر اکیډمي مو ولیکله کمپیوټر اکیډمي مو ولیکله ګوره زه اوس ورکې څه کوم دا سایز درته د سپیلنګ مو ټیک کړ او دې نه بعد ګوره منځ ته شوه او غټ مو که سایز ورته
دې نه بعد ګوره زه څه کولی شم د لاندې مرکز کې ګوره داسې کې زه دا نو کلر نو آوټلاین صحیح ده. په دې طریقې سره ګوره آوټلاین مو ختم کړ. اوس ګوره زه سایز غټ کوم، سایز لکه لږ لانګ کوم که نه ګوره دا ما سره کمپیوټر کې په دې طریقې سره تاسو ډېر اساني سره دا شیونه شفت استعمالول شو. ګوره ما سره دا سرکل دی، سرکل زه څنګه استعمالوم ګوره سرکل کې زه مثال کې طور په دې کې یو څه وار کوم ګوره سرکل ما استعمال کړی 3D ته اړوم څنګه یې اړوم بس ما سره په دې طریقې سره اړول شي. ګوره دقسې تاسو څرنګه شفت استعمالوو تاسو چې دا هم دا شیبونه استعمال شي کېدای شي تاسو غور فکر کوو بیا به تاسو ته پاته لګیږي. ګوره دا ګوره ټکس باکس ته ما سره دې کې ټکس باکس استعمال شو کسې شپ کې هو نه لیکن نه کیږي او ټکس باکس استعمال کې بیا به ته لیکن کېږي نه. ګوره مثال کې زه لیکم کنه ام ایکس افیس ما یا امیر حمزه نه امیر حمزه مثال کې زه ام اس افیس ما ولیکل ام اس افیس کله زه ولیکم کنه ګوره اوس ماته پاته لګیږي ګوره مانس که سنټرلایز که لګي ما سایز ورته غټ که بولټ مونږ نو آوټلاین بارډر مو ورته ختم کو دې طریقې سره ګوره دا ما سره د سرکل ګوره دې نه بعد یو دی که نه دا بل دا مستطیل شکل دی خو دې کې بس دا آن ته چې کوم کونځونه دي نو دا یې لږ غوندې داسې ګول شوي دي او دا د دې ټکس باکس استعمالیږي همداسې مثال کې ټکس باکس دې ځکه استعمالولی شي. کمال ډېر کمالي ټاپک دی دوستانو خو که تاسو ورته غور فکر وکړو صحیح ده دوستانو. دې کې اوس مثال کې زه ټکس باکس استعمالوم مثال کې دا ده چې دا چوک وي که نه څه داسې نامې ولیکه د اهم نامې دي بیا دغو دپاره ته دا شیپونه استعمالولی شي 3D لاین استعمالولی شي میډل لاین استعمالولی شي په دې طریقه ګوره دا تکون شکل دی که نه ګوره دې کې زه یو مثال کې لاین ورکوم دا چوک تا ته وایي که نه څه تکون 45 سنټیګریډ ډیګري سنټیګریډ والا شکلونه دي که نه دا قسم شیان دي پکې میتس دپاره ډېر استعمالیږي او داسې کې ګوره دا میتس دپاره دا هم استعمالیږي ډایرکټډ دا ما سره یو بریکټ دی ګوره دا بل بریکټ بند شو اوپن شو بند شو کلوز اور اوپن دا طریقې سره مونږ دا استعمالولی شو. ګوره مثال کې طور پر زه تاسو ته وښیم دا کسې دا ایرو نشان دی دا ایرو نشان دی دا هم اس طریقې سے دا کوز طرف زه کوم اشاره یې کړې ده دا هم درته ګوره دا کې زه کلر ملر استعمالوم ګوره دا طریقې دي اسانې طریقې دي شفت کې څنګه را نشته تاسو خپله دې باندې پریکټس کوه. ګوره ما دا وکړو که نه ګوره دا شفت وګوره د شیف کې زه استعمالوم ګوره دې کې مثال کې طور پر دا ګوره ما دا راخسته که نه ګوره زه څه کولی شم بیا راخلم مثال کې طور پر زه بیا راواخلم ګوره دا ما وکړو صحیح ده. اوس ګوره دې زه کلر ورکوم دا څومره زبردست شیپ جوړ شه طریقې سره اسانه ښکلې طریقې سره جوړ شو دوستانو. په دې طریقې سره تاسو د نور شیپونه هم استعمال شوي دوستانو. تاسو د مونږ د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کو داسې ښکلې ویډیوګانو دپاره دوستانو دا شیفټونه به تاسو ته استعمالیږي دوستانو. زمونږ نن د چپټر نمبر د 8 چپټر نمبر 8 ده انشاءالله تاسو ته به ټول ام ایکس افیس کلیر سټپ بای سټپ انشاءالله مو ښودلی شو انشاءالله که ژوند و نو تاسو ته به مو ډېر هر څه وښیو ورکې دوستانو ډېر به تاسو هر څه مونږ دې چینل نه زده کړو او تاسو د مونږ د یوټیوب چینل نه د یې مته سبسکرایب کو کله ته دا سبسکرایب کو نو تاسو ته به د مونږ له ویډیو بیا درځي او چې سبسکرایب نه کړو نو بیا به مونږ پسې ګرځئ دوستانو. په دې طریقې سره ګوره مثال کې طور پر زه د نور شیفټونه استعمالوم ډېر ټایم به نه اخلم ځکه زه تاسو به هم کارونه ډېر وي دوستانو. ګوره دا په دې طریقې سره مثال کې طور پر زه بل څه شی ورکولی شم ګوره دا ایموشن دا ډېر زیات استعمالیږي دې کې زه یو کلر وار کوم مثال کې طور پر څنګه کلر وي خو زه وار کوم صحیح ده. په دې طریقې سره ګوره نور آسان ډېر زبردست ټاپک دی او زه تاسو ورته لږ غور فکر وکړو که نه نو ډېر هر څه ونه زده کولی شو. نن شپ باندې د مونږ ویډیو ګوره دا 3D مستطیل دی ګوره داسې ګوره دې کې مثال کې زه یو بارډرونه ختم کوم داسې دا څومره زبردست طریقې سره تاسو ته به ټول هر څه شو کېږي خو دوستانو په دې طریقې سره تاسو خپله هم ورباندې سوچ وکړه دا کوم شیفونه زه دوستانو نه استعمالوم نو دا تاسو کوشش کوئ چې تاسو په خپله دې کې وګرځوئ دوستانو. که تاسو msword کې څومره کار ډېر زیات کوم هغومره به تاسو ته سهولت میلاویږي صحیح ده که نه دوستانو. په دې طریقې سره نو ګوره دوستانو په دې طریقې سره ګوره زه تاسو ته وښیم څه
مثال کې طور پر یو بل څه شی وي دا ګوره دا بریکټ دا ډبل ما سره باندې په دې طریقې سره تاسو مونږ د چینل نه هر څه زده کولی شو. ډېر اسان دي څه ورکې ګران نشته. ګوره دا شفټ ما استعمال کړه. د شفټ کې څه شی ګوره مثال کې زه آوټلاین ما ختم کړه دا کالر ما نه ورکړو. ګوره دا طریقې دي ډېر اسان طریقې کار دی پکې او تاسو ورته غوندې د دماغ کولاو کړو نو بیا به تاسو ته ډېر اساني وي. ګوره دا طریقه کار دی هر څه شی ډېر زبردست پکې. ګوره مکسورډ کې ډېر کس مثال کې دا نشان دی ګوره دا یو ایرو نشان دی د تمنیل دپاره هغه ډېر استعمالي یا چاته اشارې دپاره تاسو نن سبا د ټیک ټاک دور دی هغې دپاره هم تاسو ډېر د استعمالولی شو. نو دوستانو دا ګوره دا مونږ د یوټیوب چینل دی او دا تاسو ځانو سره سبسکرایب کو بیل آیکن باندې کلیک کو چې تاسو ته زمونږ د نوټیفیکیشنز کوم دي دا په خپل وخت باندې دررسي. ګوره دا ایرو نشان ګوره ټول ایرو نشان د ټول شپ تاسو ته ما استعمال کو دې باندې لږ باندې تاسو پریکټس ضرورت دی. که تاسو دا پریکټس دې باندې وکړو نو تاسو ته به نور اساني هم شي. ګوره دا ما سره دا ټول ایرو نشانونه دي نیم ګول دي نیم سیده دي او په دې طریقې سره ګوره تاسو دا هر څه کولی شو. دوستانو تاسو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کو بیل آیکن باندې کلیک کو دوستانو دا چې هیر نه کو او تاسو ته به زمونږ نوټیفیکیشن په خپل ټایم باندې رسي. ګوره په دې کې دا زیډ لاین ګوره په دې کې دا زیډ لاین باندې ګورئ دا که زه داسې کوم دا ټولو شفټونو کې دا هرڅي تاسو څومره کټه کولی شو څومره وړو کولی شو په دې طریقې سره. او مثال کې دا ګوره فایل والا ټول اتوماتیک سیستم دی ټول ورکې هر څه ورکې اسان دي. مکسورډ کې هر څه تیار جوړ دی. اوس ګوره کورلډرا دی که نه کورلډرا باندې به ته خپله جوړوې هر څه لکه خپل محنت په جنګوې خو مکسورډ باندې هغسې نه دي باندې اتوماتیک هر څه جوړ شوی دی. دوستانو انشاءالله تاسو ته دا د مکسورډ والا چپټر دی بیا به انشاءالله کورلډرا به هم په تاسو باندې مونږ زده کوو او فوټوشاپ هم زده کوو او ایم ایکس ایکسل پاور پوینټ ایم ایکس ایکسس دا ټول به تاسو ته مونږ په دې خپل یوټیوب چینل کې تاسو ته خپل پلی لیسټ میلاویږي او هغه به تاسو کسو سټیپ بای سټیپ کلاسونه به وي انشاءالله ورکې ټول انشاءالله تاسو ته به ډېر سهولت وي او تاسو د مونږ یوټیوب چینل چې سبسکرایب کړو نو تاسو ته به بیا دا میلاویږي. صحیح ده که نه دوستان؟ ګوره مثال کې طور پر زه تاسو ته وښیم زه دا دي که نه ګوره ما سره مثال کې د دې والا دا کونی دي که نه 28 18 دا تاسو ته لیکلي دي په دغه کې خو دي دا مطلب ده که نه. نو دوستانو ګوره دا ما د یو بل سلیکټ کړه ګوره دې کې ډېرې دي دې کې ډېرې دي ګورئ د خپلې نمبر یې ورکړي دي ورباندې. صحیح دي دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا شیفونه استعمال شي. ګوره د هغې نه ډېرې هم شته دي دا وخت اسانه طریقه یې دی بالکل هر څه پکې اسان دي خو تاسو سره ورباندې لږ غوندې غور فکر وکړو تاسو ته به دا ډېر طریقې کار به بالکل اسان دی پکې شی ته. انشاءالله دوستانو بله ویډیو به مونږ په چاټ باندې جوړوو بلې ویډیو دپاره به انشاءالله موږ ډېر محنت کوو چې تاسو ته څومره اساني کې راشي. که دوستانو په مونږ ویډیوګانو کې څوک هم نه پوهېږي په دغو باندې نو موږ ته په کمنټ کې تاسو خپل واتساپ نمبر سینډ کو. که واتساپ نمبر نه وي نو تاسو موږ ته خپل مشکلات او اظهار ویلی شو. تاسو ته څه شي مسله هم وي تاسو ته مونږ سره په کمنټ کې تاسو دا ویلی شو چې تاسو ته مونږ جواب کې انشاءالله هغه هر څه حل کوو. صحیح دی دوستانو دا زمونږ نننۍ ویډیو وه. بلې ویډیو لپاره به انشاءالله موږ کوشش کوو چې تاسو ته به د نهایي ویډیو میلاو شي. بلې ویډیو به انشاءالله سمارټ آرټ باندې وي دوستانو او بلې ویډیو به